نړیواله ټولنه څنګه کولی شي د افغانستان کډوالو وضعیت ښه کولو کې اغیزمنه مرسته وکړي؟ په وروستیو کلونو کې د کډوالو او بېځایه شویو د حقونو د ساتنې په برخه کې کوم مهم پرمختګونه سوي؟ د اسلامي امارت لخوا د بیرته راستنېدونکو څنګه مدیریت ترسره سوی؟ په افغانستان کې د ښځو، ماشومانو او نورو زیانمنو ډلو لپاره د کډوالو په برخه کې کوم ځانګړي پروګرامونه او ملاتړونه شتون لري؟ د همدې پوښتنو ځوابونو لپاره په افغانستان کې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمېشنرۍ رییس ښاغلی عرفات جمال صاحب سره مرکه لرو. زه محمد اسماعیل وفایم، تاسو له ملي او ملي نیوز څخه ځانګړې مرکه ګورئ. سلامونه جمال صاحب. پیل له دغې پوښتنې څخه کوو. ښاغلی جمال، مهرباني وکړئ د افغانستان د کډوالو د بېځایه شویو وضعیت ته په عمومي توګه لنډه کتنه وکړئ. په ځانګړې توګه اوس مهال په افغانستان کې د کډوالو تر ټولو لویې ننګونې څه دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. First of all, thank you so much for having me on the program, and I would like to extend my greetings to all the viewers in Afghanistan for this. This is a very pertinent question. At the moment, په لومړي سر کې موږ په یو ډیر مهم پړاو کې د افغان کډوالو خپل هیواد ته د بیرته راستنېدو په موضوع کې ښکېل یو. افغانانو د ډیرو لسیزو لپاره د نړۍ د مهاجرینو یوه ډیره لویه برخه تشکیل کړې ده. اوس په دې وروستیو څو کلونو کې خپل هیواد ته د راستنېدو په حال کې دي. د 2023م کال راهیسې له 3 میلیونو څخه زیات افغانان له پاکستان او ایران څخه خپل هیواد ته راستنه شوي، چې یوازې سږ کال له 1 میلیون څخه زیات خپل هیواد ته راستنه شوي دي، چې دا شمېرې د تیر پرتله ډیر زیاتوالی ښیي، چې دا د افغانستان لپاره یوه لویه ننګونه ده. او دا چې موږ د نړیوالو مؤسسو په توګه دغه چارو د تنظیم هڅې کوو، نو موږ د دوی د ثبات، اقتصادي ودې او امنیت لپاره له دوی سره مرستې کوو. Whether as the international community will make the difference between these people serving as a source for stability, for economic growth and for peace, or as a burden and as a cause of instability. د ملګرو ملتونو عالي کمېشنري د کډوالو د ملاتړ په برخه کې څه ستراتیژیک پلانونه او پروګرامونه لري چې د افغانستان د کډوالو د اړتیاو په پوره کولو کې مرسته کولی شي؟ So first of all, what we do is in Pakistan and in Iran, our offices there are working to support. لومړی خو موږ چې څه کوو، زموږ دفترونه په پاکستان او ایران کې موقعیت لري، او موږ هلته د هغه هیوادونو ملاتړ په دې نیت کوو ترڅو د افغان مهاجرینو ملاتړ وکړي، او نوموړو هیوادونو څخه غواړو چې له افغانانو سره سم چلند وکړي. کله چې دغه افغان مهاجرین خپل هیواد ته راستنیږي، نو لومړی موږ دوی ته لومړنۍ مرستې په سرحدي سیمو کې وړاندې کوو، دوی راجستر کوو او نغدې مرستې ورسره کوو. دغه نغدې پیسې هم د ملګرو ملتونو د همکارانو له لوري ورکول کیږي. د UNHCR اصلي مرستې د سرپناه په جوړولو، نغدي مرستو او د محافظت په برخو کې دي. موږ همداراز په افغانستان کې په نورو ډیرو برخو کې هم مرستې کړي دي، لکه د روغتیايي مرکزونو، د ابتدایي ښوونځیو د اوبو د ذخیرو په جوړولو کې، او له سلګونه خلکو سره مو د دندو په پیدا کولو او د تجارت په پیلولو کې مرستې کړي دي. And we have supported many hundreds of people to get jobs and to begin businesses. څنګه ډاډ ترلاسه کوئ چې د کډوالو د ملاتړ پروګرامونه د نړیوالو بشري حقونو او کډوالو نړیوال کنوانسیونونو سره سمون لري؟ Our message to the countries and to the people in Pakistan and Iran is that for 40 years you have. زموږ پیغام پاکستان او ایران ته دا دی چې 40 کلونه مو له افغانانو سره اړیکې لرلې. هغوی ته مو د خپلو کلینیکونو، ښوونځیو او کورونو دروازې پرانیستې، او ښه چلند مو ورسره کړی دی. نو اوس هم ورسره ښه چلند وکړئ. د خپلې ورورۍ اړیکې مو ورسره لا پر مخ یوسئ. او بله غوښتنه مو دا ده چې هغه کډوال چې په خپله خوښه غواړي خپل هیواد ته راستانه شي، موږ ورته هرکلی وایو. خو هغوی چې نه غواړي، نو په اجباري ډول یې د ویستلو هڅه مه کوئ. موږ له تاسو سره په دې برخه کې مرسته کوو، خو تاسو باید له دوی سره ښه چلند وکړئ. We can work with you on providing international support, but we must treat people with dignity. ښاغلی جمال، که چیرې په لاندې ډول ووایاست د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو راهیسې څومره افغان کډوال بیرته هیواد ته راستانه شوي؟ Since 2023, so not exactly since the له 2023م کال راهیسې له 3.5 میلیونه څخه زیات خلک هیواد ته راستانه شوي دي. 5 million returns, which is a massive number. د ملګرو ملتونو عالي کمېشنرۍ لخوا په افغانستان کې د بېځایه شویو کورنیو د ساتنې او خوندیتوب لپاره کوم ځانګړي تدابیر او نوښتونه شتون لري؟
There are still, unfortunately, very large numbers of displaced people inside the country, something like 3 million or so. بدبختانه د هیواد په داخل کې د داخلي بېځایه شویو شمیر ډیر زیات دی. د ملګرو ملتونو سازمانونه په ګډه کار کوي ترڅو د دوی لومړني ضرورتونه پوره کړي، د دوی ستونزو ته حل پیدا کړي. خو UNHCR په ځانګړي ډول د دوی د خوندیتوب لپاره کار کوي. However, I would like to note that in the last 4 years, since the change in the authorities in this country, there has been no fresh displacement. So all the internal displacement is old. جمال صاحب په افغانستان کې د ښځو، ماشومانو او نور زیانمنو ډلو لپاره د کډوالو په برخه کې کوم ځانګړي پروګرامونه او ملاتړ شتون لري؟ This is an excellent question, and we try to deal and target women and children in all of موږ هڅه کوو چې ښځو او ماشومانو ته ځانګړې پاملرنه وکړو. په اوس وخت کې زموږ 450 سلنه پروګرامونه ښځو ته ځانګړي شوي دي او له دوی سره په مختلفو برخو کې لکه د دندو په پیدا کولو ترڅو ښه عاید ولري او د ټولنې په پرمختګ کې ونډه واخلي، لکه د غالیو په اوبدلو، خامکدوزۍ، قابلګۍ او نورو برخو کې مرستې کوو. We're doing embroidery, also midwifery, anything where women are able to work and to generate income, we are assisting. ډیره مننه. په لاندې ډول که دا هم ووایاست چې د کډوالو سره د ملکي ټولنو په ګډ ژوند او مدني ادغام کې د ملګرو ملتونو عالي کمېشنرۍ څه رول لوبولی دی؟ Our main interventions on reintegration are, one is that we map where returnees go. زموږ اساسي کار دا دی چې هغه ځایونه په نښه کړو چې یاد کډوال پکې میشت کیږي، چې شاوخوا 20 ټاپ ولایتونه دي، خو د دې 20 ولایتونو څخه شاوخوا 80 سلنه راستنه شوي 15 ولایتونو کې میشت کیږي. په دغه 15 ولایتونو کې موږ هڅه کوو چې د خپلو مرستو په ویش تمرکز وکړو. نو په دې سیمو کې UNHCR د سرپناه برابرول، د ښه ژوند برابرول او په ځینو شرایطو کې نغدي مرستې ویشي. خو موږ په نورو مؤسسو لکه یونیسف چې د ماشومانو په برخه کې کار کوي، WHO چې د صحت په برخه کې کار کوي، UNODC چې د معتادینو په درملنه او د معتادینو په مرکزونو کې کار کوي، غږ کوو ترڅو په ګډه کار وکړي او د یادو کډوالو ستونزو ته ښه رسیدنه وکړي. UN system and with the de facto authorities to reintegrate the people where they arrive. مننه. که چیرې په لنډ ډول دا هم ووایاست د افغانستان حکومت او نورو ملي ادارو سره د همکارۍ په برخه کې کوم عمده ننګونې او فرصتونه تازه لیدل کیږي؟ The most positive thing I would say, having worked in Afghanistan for a year, is that everybody in this country. تر ټولو هیله بخښونکې موضوع دا ده چې افغانان خپلو راستنو شویو هیوادوالو ته ډیر تود هرکلی کوي او ښه چلند ورسره کوي. ان دا چې ما تر اوسه له یوه افغان څخه هم وانه اورېدل چې دوی نه غواړي چې یاد مهاجرین دې بیرته هیواد ته راستانه شي، چې دا تر ټولو مهمه موضوع ده. ستونزې شته، لکه مهمه ننګونه چې موږ ورسره مخ یو هغه دا چې دلته په کابل کې چارواکي په رسمیت نه دي پیژندل شوي. نو دا د دې باعث شوی چې یو شمېر محدودیتونه په دوی او ان پر موږ ولګېږي، چې دا بندیزونه زموږ چارې هم له خنډ او ځنډ سره مخ کوي. زموږ دریځ دا دی چې د دوی ترمنځ مذاکرات ته لاره هواره کړو. نو ستونزې او خنډونه شته، خو موږ د یادو ستونزو د له منځه وړلو لپاره هلې ځلې کوو. And I do find that when you talk to people, you can find where your interests are together and you can work together. So, yes, there are challenges, but we work very closely to overcome those challenges. ډیره مننه. د نړیوالې ټولنې لخوا د مالی او تخنیکي مرستو کچه څنګه ده؟ آیا اړتیا پوره کیږي او که لا هم کمښت شته؟ This year, we have been hit by a brutal cut. We have received globally as UNHCR. سږ کال موږ په افغانستان کې د بودیجې له کموالي سره مخ یو او 40 سلنه ډونرانو خپلې مرستې کمې کړي دي او اروپایي ټولنې چې کومې مرستې ترسره کړي دي زیاتره برخه یې پر دفاعي برخو باندې لګول شوې، نه پر بشري مرستو باندې. کوم فنډ چې موږ ته مخکې راکول کېده اوس پکې کموالی راغلی او زموږ خدماتي برخه یې ټکنۍ کړې ده. Our funding has been cut in some cases by a factor of 7. This is impacting our ability to reach people. This is impacting our ability even to have offices throughout the country in order to reach more people. ډیره زیاته مننه. په وروستیو کلونو کې د کډوالو بېځایه شویو د حقونو د ساتنې په برخه کې کوم مهم پرمختګونه سوي او د ایران او پاکستان څخه چې کوم افغان کډوال بیرته راستنیږي تاسو څه د تعبیر لرئ او آیا بسنه کوي او که نه؟ So what we do when we meet people at the border is we do a screening to make sure that to find out who they are
and whether زموږ د خدماتو برخه معلومه ده هغه دا چې له بندرونو څخه بیرته راستنېدونکو سره د لومړنیو مرستو نیولې تر ټولو اړینو اسانتیاو برابرولو پورې لومړی ستونزه ګورو او بیا له دوی سره د پیژند پاڼو په ورکړه کې مرستې کوو ځکه دا مهمه ده چې دوی باید پیژند پاڼې ولري موږ له ایران او پاکستان څخه غواړو چې افغان کډوال اړ نه کړي چې ووځي ځکه موږ یې مرستې ته ژمن یو we urge both Pakistan and Iran to be very careful when sending such people back home. If they are sent back home, we do our best to help them. په پای کې ستاسو نظر څه دی چې نړیواله ټولنه څنګه کولی شي چې د افغان کډوالو او بیرته راستنېدونکو وضعیت ښه کولو کې اغېزمنه مرسته وکړي او ستاسو د دوامدارو مرستو سره سره بیا هم ګاونډیو هیوادونو له افغان کډوالو سره د نړیوالو اصولو خلاف چلند څخه په شا سوي نه دي تاسې کوم څه په دغه تړاو کړي دي که څنګه او که چیرې په لنډه توګه دا هم ووایاست چې د اسلامي امارت لخوا د بیرته راستنېدونکو مدیریت څنګه ترسره سوی دی او تاسې یې څنګه ارزوئ So to the international community, we strongly urge you not to forget Afghanistan. This is not about charity. Yes, there are poor people who need assistance. However, it is beyond that. If the international community forgets Afghanistan, there is a great risk that it could go back to instability. This is the last thing we need. We have seen a war on the border of Afghanistan. Already one neighbor is unstable. Does the world want to see two unstable? موږ له نړیوالې ټولنې جدي غوښتنه کوو چې افغان راستنېدونکي له پامه ونه غورځوي ځکه دوی هیڅ نه لري او اړینو مرستو ته سخته اړتیا لري که چیرې نړیواله ټولنه افغانان هیروي نو یا د ټولنه به د بېثباتۍ سره مخ شي ځکه اوس مهال هم د افغانستان ګاونډیو هیوادونو کې پراخه بېثباتي روانه ده نو آیا نړیواله ټولنه غواړي چې یوه بله بېثباته ټولنه هم رامنځته شي او هیله لرو چې دوی یې واوري د دې ترڅنګ زموږ عالي کمېشنر په پام کې لري چې د هغو افغانانو او واکمن نظام ستاینه ځکه وکړي چې د بیرته راستنېدونکو سره یې نه ستړي کېدونکې هلې ځلې کړي دي او موږ د بیرته راستنېدونکو بشپړ ملاتړ ته ژمن یو او له ټولو مرستندویه بنسټونو څخه مننه کوو او د لا همکارۍ د دوام غوښتنه یې کوو موږ له افغان حکومت څخه غواړو چې له بیرته راستنېدونکو سره مساویانه چلند وکړي او موږ باید د ښځو او ماشومانو حقونو ته لا هم پاملرنه وکړو ځکه دوی د افغانستان نیمایي نفوس جوړوي او هم دوی د هیواد په اقتصاد کلتور او سوله کې مهم رول لري grateful that we have partners like this and I would like to extend UNHCR's great thanks to them for this work and we urge them to continue to receive people generously. However, I would also make the appeal to the people, to the country of Afghanistan that we must treat all Afghans equally and we must do more about the situation of women and girls who constitute half the population and who of course can contribute to the economy, to the culture and to the peace of this country. ډیره زیاته مننه چې آماده سوسه او زموږ سره ځانګړې مرکه وکړه ډېر مننه دا و د افغانستان ملي راډیو ټلویزیون څخه د کډوالو په چارو کې البته په افغانستان کې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمېشنرۍ له رئیس ښاغلی عرفات جمال صاحب سره ځانګړې مرکه تر بیا او بلې خپرونې د الله په امان ښه وخت ولرئ